خبره کړې و چې کیبورډ به موږ څنګه راړو د کې بنرمل کیبورډ څنګه سیټ کو اوس مخکې راځو چې د کې بل لیکل څنګه کو او کار وکړي څنګه کوم نو ټول سٹارټ ګورم د ټولز نه اخلو موږ سره ګورم د ټولز د وډم به چې کوم د ګوره د خپل سپیسیفیک نوم نشته شته د خو هغه باندې سوډر نه پیژنې دا په نومونو باندې چې دا ګوره نوم نشو کېږي په نورو سافټویرو کې دا وی چې کله ته هغه آیکن باندې چې ګوره کرسر او درې دا د نوم شو کې خو دې کې دا څه نشته ګوره بده به په نشان باندې په شکل به پیژنې نو به ګوره ما سره دا غشه دي د دې غشي په ذریعہ به د خپل پیج سلیکشن کې لکه د پیج باندې بارډر لګي ټیک شو دی کې چې کوم د کالم لګي بارډر کې چې په کلر لګي لا چې کوم د ور بارډر ورکه هر یو قسم کار دی کې ته کولې شي د دې لاس په ذریعہ باندې ته د خپل پیج کې لیکل کولې شي لکه په ان پیج کې لیکل کې نو تاسو به د لاس په ذریعہ کې ټیک شو لکه د کې د سټوډنټان یو چې کوم دی هغه لا دا غش سلیکټ کړي او کلیکونه پکې او کې لیکل نه کیږي نه بیا ویره دماغ کې لیکل نه کیږي هغه څه کني چې هغه دا غش سلیکټ کړي وي د لیکلو لپاره به نارمل سلیکشن چې کوم دی ته په دې لاس باندې اخلي لاس باندې وکړو کې یا براشه کلیک وکړئ تاسو به لیکل کیږي ټیک شو راځم دې نه ورا سایز لکټوم لکسو خپل لیکل پکې زه کوم ګورم زه پکې لیکم چې یاره او پاکستان दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है دا مې ځان سره ګوره کنټرول اس په ذریعہ باندې سیو کړه به موږ ځان ته بار بار اوپن کوو چې کوم دی موږ ته مسله راشي نو دا لیکل موږ سره پراته وي په دې موږ خپل فایل ټس کوو ټیک شو نو دا ګوره ما سیو کو چې کوم دی انفیج स्पेशल क्लास په نوم باندې سیو مې په ډاکومنټ کې نو راځم ګوره موږ سره لومبي په دې لیکلو کې چې کوم دی ګوره سلیکشن داسې واخله پراپرټي ته راځو دې ته چې کوم دی پراپرټي بار ویل کېږي نو دلته ګوره موږ سره لومبي چې کوم دی هغه د الاینمنټ مطلب لیکل ګوره رائټ نه کې لیکل لیفټ نه کې لیکل سنټر نه کې ګوره لیکل سنټر نه دا ګوره لیفټ نه مطلب دا ګوره رائټ نه او دا ګوره سنټر نه لیکل به بالکل سنټر ته راځي دا بل چې کوم دی ګوره ویل کېږي جسټیفای لکه څنګه چې موږ په ورډ کې جسټیفای دي کې ګوره لیکل بالکل بس یو رائټ نه شروع کېږي او دا بل دی فورس جسټیفای د دې مطلب دا چې کړه تاسو یو ځای کې لیکل او یو ځای کې تا یو لاین لیکل او نه لاین چې کوم دا سره نیم نه لکه ګوره دا لاین مو سره نه پورا شوی نو زم چې لاین مال راګه ایکستراکټ کا خدا مال پورا کنه ګوره په دې کې ته به چې کوم لیکل غټ وړو کې ہوتا دا لاین ډک کیږي وایي واپس راځم نارمل کوم په دې کې واپس کوم دا سره نارمل شوم دا چې کوم دی ورته تاسو سره د برنه خطه سپیس ته یو شو لکه چې لیکل د برنه څومره خطه کیږي نو دا اټو دی اتوماتیک په دې ځنه کیږي یا زم چې اټو نه دا مالک چې کوم دی ورته 50% کا خړوم به سلیکشن واخلم بیا راځم چې دا مالک ورته 50% اوکې کا ورته 50% د برنه راخته شول زم چې 50 نه دا مال 90 کا ورته 90% راخته شول زم چې 90 نه لري پکار دا مال 130 پکار 130% برنه راخته شول دا به ته ګوره زیرو ساتي به دا اټو دی ګوزه کې ضرورت راځي بیا خطه برا کول شي دا بل چې کوم دی ګوره بیا د دې لاین خطه ته یو بل لاین لګي نو هغه ته څومره خطه لګي دی چې 0% مکمل دي سره باندې دی لکه خطه دی لیکل کې نو زم چې نه 0 نه 50% نه ګوره 50% نه لاین برخه شي ګوره توروالی پکې راځي کنه دا نو مطلب دې نه بس نور لیکل بیا شروع کیږي نو زم چې واپس 0 کدا 0 پکار دی بس پتا چې کوم دی واپس 0 شي اوکې بس دې نه بچ کوم نارمل ترا وړي 0 کا انټر کام د دې خو چې کوم دی دا ور او یل چې لیکل دا موږ سره د لیکلو فونټ سټایل دی خو دا موږ سره د انګلیش لپاره دی دا په اردو کې کار نه کوي ها اځنه چې اردو سلیکشن ته واخلې او دې نه ور سټایل چینج کې خو سټایل باندې چینج کېږي ورته په ډېر کلیکونه کې دا هم نقشې وي دا ځکه دا چې کوم دی دا موږ سره چینج کېږي په انګلیش کې نو دې کې انګلیش کې لیکل کې نارمل به وراشي دی ګډ کې ورین دا کاری وتا دی اردو باندې بکلو کې دا به ور انګلیش ته راوړي دې خبره شو پته چې کوم دی ور انګلیش کې لیکلو کې چې پاکستان سے لیکم پاکستان می ور ولیکو ټیک شو اوس کوم دی ګوره دې خو واپس اردو ته راوړل په دې کې واپس اردو ته راوړل اوس ته په دې پاکستان ګوره کلیک وکړه دې خو راشه په دې لیکلو باندې تکلیک کوي نو سټایل چینج کوي ورته پاکستان د لیکلو په سټایل بچی کیږي ځکه چې دا موږ سره دا انګلیش د لپاره دی وایي دا کې موږ سره د انګلیش سټایلونه پراته دي او دا د اردو لپاره چې کوم دی ګوره موږ سره دا سټایلونه یوز کیږي دا خره چې کوم سټایل دا اردو لپاره نو په دې کې وکړه ګوره دا سټایل لګي اردو دا سټایل لګي دا سټایل لګي دا لګي چې کوم سټایل دی خوښیږي بس راځه کلیک پکوا دا په ټول کور کې چې کړه دا پته لګي چې را پکم سټایل باندې دا لیکل څنګه جوړیږي ټیک شونه دا ورم سره د اردو سټایل دی را دې په چې کوم دا مو سره پنس کلر دی مطلب دا لیکل ماډل سره دا اردو د انګلیش لپاره دونه لپاره دی نو زم چې ما سره دا ریډ کلر کې کوور دا سره لیکل ریډ کلر کې شي کنټرول ا سلیکشن می دوباره واشه دا شته چې یلو کلر کې کته سره لیکل ټول یلو کلر کې شي زم چې ګرین کلر ور بلو کلر ور ټول لیکل بلو کلر کې شي
دا بل چې کوم دی ته ګوره لیکيږي بولډ مطلب لیکل پیر کنو په دې ګوره کلیک کړه تاسو ګوره لیکل فیلډ شي نارملی دا ګوره سټایل ته چینج کام دې ته راواله وا دا لیکل ګوره دا شي تر راشه ګوره په دې کلیک ګوره بولډ ہے کان یې ګوره لیکل پیر شول کلم دی ورته او دا بل اټالیک سره لیکل ګوره کاږي شي نه وردا سي او دا بل ډایرکشن دی مطلب لیکل لیفټ نه کې لیکل رائټ نه کې لیکل لیفټ نه کې رائټ نه کې دا چې کوم دا ګوره مو سره سایز دی چې لیکل ته څومره سایز کې کې ټیک شو دا 24 سایز کې 24% پشي زم چا دې نه ګوره 18% پشي لکه څنګه چې ګوره مو سره نور لیکلو سایز دی دا ګوره 48% پشي زم چې 60% پشي زم چې 72% پشي زیات ورکول غواړي زیات ورکول چې ورا شکل کو کام 72 بدل چې مال 92 پکړه دین ټکا 92% پشي 892 ته ګوره وخت خدای دې زیات خرچ نو ښکاری بنا ولازم نه جدا سر په هر ځای کې دومره کلیک یو ځای کې تناسي اخبار جوړه تاسو هغه پیج نه پتا سره راپورټ ښکاری ٹھیک شو نو دې نارمل کې نو دې خبر راشه واپس چې کوم دې نه تواړو 42 بس واپس هغه نارمل کرا وړي وایي په مخکې زمو بس نه